پرون د بهرنۍ چارو په وزارت کې د نوي وزیر مایک پامپیو ډیر تود هرکلی وشو. د بهرنۍ چارو د وزارت مرستیال مایک سالیوان د هغه مسلکي مهارتونه توضیح کړل. د زرهدارو لوا قماندان له موږ سره دی. وروسته بیا د هارورډ د حقوقو پوهنتون ته ولاړ او هلته بیا د هغه پوهنتون د حقوقو مجلې لپاره وټاکل شو. ښاغلی سالیوان وویل مایک پامپیو به په نړیواله کچه د متحدو ایالاتو د ګټو یو قوي مدافع وي. ښاغلی پامپیو د خپل تقرر له منظورۍ نه څو ساعته وروسته یو لوی سفر وکړ. I said in my testimony. ما کانګرس ته وویل چې زه به په خپل دفتر کې لږ وخت تیروم. ښاغلی پامپیو د بهرنیو چارو په وزارت کې وویل دی پلان لري چې ډیر سفرونه وکړي او د امریکا د مسلکي ډیپلوماتانو ډیر سخت کار په ټوله نړۍ کې نور هم تقویه کړي. د امریکا ډیپلوماتان باید د نړۍ په هر ګوټ کې وي او د دې هیواد په استازیتوب خپل ماموریت وکړي. دا زما تعهد دی چې له تاسو سره د دې ماموریت په سرته رسولو کې مرسته وکړم. د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو له خپلو اولنیو اظهاراتو نه وروسته د بهرنیو چارو د وزارت له مامورینو سره په خوشحالۍ ستړي مشي او ښه راغلاست مراسمو کې ګډون وکړ. د بهرنیو چارو د پالیسۍ ماهر نایل ګارډنر وایي مایک پامپیو به ډیره پیاوړې ډیپلوماسي پیل کاندي. زه فکر کوم چې دای به په نړۍ کې د ریکس ټیلرسن په پرتله ډیر پراخ حضور ولري، ځکه زه فکر کوم چې جمهور رئیس د هغه خبرې ته غوږ نیسي. د بهرنۍ پالیسۍ بل ماهر تامس هیل وایي په کار ده چې مایک پامپیو د بهرنیو چارو د وزارت د بیرته احیا کولو په برخه کې ډیر کار وکړي. په داس حال کې چې دای به د وزارت دننه شخړو او مخالفتونو سره مبارزه کوي، د بهرنیو چارو د وزارت عصري کولو ته هم ضرورت لري. د بهرنۍ پالیسۍ ماهر ښاغلی هیل زیاتوي چې امریکا په نړیواله کچه د ایران، شمالي کوریا، روسیې او داسې نورو ستونزو سره په مبارزه بوخته ده. له همدې امله د دې وزارت د نقش پیاوړتیا یو ضرورت دی.